کړم اے لالا دی دنیا ستړې استمان دی خبر منو اوریدونکو د ژوند د لارې د خبرونې مینوالو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته ستاسو د روغتیا او خوشحالی په هیله قدرمنو اوریدونکو په مخکینیو خپرونو کې موږ په دې باندې وغږیدلو چې اعتبار خاتمې لره دی که خاتمه په ایمان باندې وي نو کامیابي یقیني ده یو نه یو ورځ به الله رب العزت تا جنت ته داخلوي او که خدای مکړه خاتمه خرابه شوه نو بیا به د همیشه د پاره دا انسان برباد او ذلیل وي نو په دې وجه ایمان باندې خاتمې دپاره لوی لوی خلک ویرېدل او رپیدل او د لویو لویو خلکو خپې په آخر وخت کې وپیدې په دې وجه هر حال کې د الله نه ویرېدل پکار دي او د استقامت دعا غوښتل پکار دي په دې سلسله کې عبرت دپاره او ستاسې په زړونو کې فکر پیدا کولو دپاره ځینې واقعیت ما ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړل په تېره شوې خپرونه کې د بلعم بن باورا واقعه هم په دې سلسله کې ما تاسو ته بیان کړه په دې سلسله کې تاسې آخري واقعه واورئ چې ډېره عجیبه او عبرتناکه واقعه ده شیخ الحدیث حضرت مولانا زکریا رحمه الله چې د دې نوم سره علما آشنا دي په خپل کتاب کې هغه کتاب دی په نامه د آب بیتی په اردو ژبه کې دی او په خپل نورو کتابونو کې دا واقعه په تفسیر سره لیکلې ده او مفتی محمد شفیع رحمه الله په دې واقعه باندې مستقله یوه رساله لیکلې ده دا واقعه ډیره عجیبه واقعه ده او ډیره عبرتناکه هم ده هغه واقعه دا ده چې یو بزرګ و په نامه د شیخ ابو عبدالله اندلوسی چې د اکابرو اولیاو نه و د الله ولی و دوست و په زرګونو مدرسې او همدارنګه په زرګونو مریدان او په زرګونو مخلصین یې درلودل او د هغه د برکته په زرګونو مدرسې آباده وي حضرت جنید بغدادی رحمه الله او همدارنګه حضرت شبلی رحمه الله هم د هغه شاګردان او مریدان و نو یو ځلې شیخ ابو عبدالله اندلوسی د سفر په ارادې سره د خپل کور نه ووتلو چې دې سره تقریبا په زرګونه شاګردان یې ورسره ول او دې سفر کې جنید بغدادی او حضرت شبلی رحمه الله دواړه هم ورسره ول حضرت شبلی رحمه الله فرمایي ابو عبدالله اندلوسی سره زموږ قافله په خیرت سره روانه وه چې په لاره کې د عیسایانو په یو کلي باندې زموږ تیرېدل وشول د عیسایانو کله و په هغه تیرېدل د مانځه وخت په ختمېدو و د مانځه کم وخت پاتې و په کلي کې موږ اوبه پیدا نه کړې د اوبو د تلاش کې موږ د کلي نه بهر ووتلو چې چېرته بهر اوبه پیدا کړو نو کلي نه چې کله بهر ووتلو هلته یوه کوهي او څا د اوبو وه چې هلته یو څو جنکۍ و د هغې کوهي نه د خپل لوښي ډکول اوبه یې پکې اخیستلې نو د ابو عبدالله اندلوسی نظر په هغه جنکیو کې په یوې جنۍ باندې پرېوت د هغې سره خبرې اترې وکړې او په دې خبرو کولو سره او د دې نظر پرېوتلو سره د شیخ حالت بدل شو هماغلته یې سر په ځمکه باندې کېښود او سر ښکته کېناست درې ورځې پورې تېرې شوې شیخ په ځمکه باندې سر ښکته کړی ناست و نه خوراک کوه او نه یې څکاک کوه نه د چا سره خبرې کولې حضرت شبلی فرمایي چې موږ ټول قافلې والا پریشانه وو هیڅ نه پوهېدلو چې په شیخ باندې څه وشول په درېیمه ورځ باندې ما جرأت وکړه عرض مې وکړه چې شیخ صاحب ستاسو د حالت نه ستاسو ټول مریدان پریشانه دي څه ووایئ او څه وښیئ څه واقعه پېښه شوې نو شیخ زموږ طرف ته متوجه شو ویل چې درې ورځې مخکې په دې کوهي باندې هغه کومه جنۍ چې ما لیدلې وه او خبرې اترې مې ورسره کړې وې د هغې محبت په ما باندې دومره غالب راغلی دی چې په ټولو اندامونو باندې د دې قابو دی اوس زه د دې ځای نه نور نشم تلی دلته به ناست حضرت شبلی چې کله دا خبره د پیر نه واورېدله نو عرض یې وکړه چې حضرت تاسو د عراق د خلکو پیر او مرشد یاستئ دولس زره یا پنځلس زره مریدان لرئ تاسې د قرآن کریم په طفیل موږ ټول رسوا نه کړئ دا خبره مه کوه شیخ ابو عبدالله ورته څه وایي چې د الله تعالی تقدیر نافذ شوی دی زما نه د ولایت جامع اخیستې شوي دي د هدایت علامات زما نه وچت شول اوس کار زما په وس کې نه دی پاتې دا یې وویل او په ژړا شو حضرت شبلی فرمایي چې د دې خبرې په اورېدو سره موږ ټول سخت حیران شو او پریشوانه شو او ټول د غم نه ژړل ټولو د غم نه ژړل نو آخر کې موږ مجبوره شو شیخ هم په دې حالت کې پرېښوده موږ ټول پرې روان شو لاړو چې کله بغداد ته راغلو
نو دا واقعیت هلته موږ خلکو ته واورول. د شیخ واقعیت چې کله خلکو واورېدل نو په چوغو چوغو یې ژړا شروع کړه، او ډیر هغه مخلصین چې د شیخ ول د دې واقعې په اورېدلو سره د غم نه داسې کمزوري شو چې د هغو روح د بدن نه ووتل، مړه شول. مدرسې هم خرابې شوې، شاګردان هم ورک شول، هغه د ذکر حلقې هم خرابې شوې، او د شیخ مریدانو ټولو الله ته د عاجزي لاسونه پورته کړي او ژړلې چې ای پروردګاره، ای مقلب القلوب، ای د زړه اړوونکیه، زموږ د شیخ زړه واړوي. شیخ ته دوباره هدایت. حضرت شبلی فرمایي چې همدغه حالت کې زموږ جدایی او د شیخ نه یو کال پوره تیر شو. یو کال پس موږ ته دا خیال راغی چې لاړ شو د شیخ خبر واخلو چې هغه څه وکړه او څه وشول پې. نو حضرت شبلی فرمایي چې موږ څو ملګري سفر وکړه هغه کلي ته ورسېدلو، کوم ځای چې هلته موږ شیخ پریښی و. د هغه ځای د خلکو نه موږ د شیخ پوښتنه وکړه چې شیخ چیرته دی، ابو عبدالله امدولسی چیرته دی. نو د کلي خلکو وویل چې هغه په ځنګل کې خنزیران څروي. موږ ویلې چې معاذ الله، ثم معاذ الله، دا څه واقعه ده؟ نو د کلي که خلکو ویلې چې هغه دلته د سردار لور سره واده وکړ. نو د جنۍ پلار هغه ته ویلې چې خپل لور تا ته زه په دې شرط باندې درکوم چې ته به په ځنګل کې زموږ خنزیران څروي. نو هغه ورسره ومنله او اوس په ځنګل کې خنزیران څروي. حضرت شبلی فرمایي چې د دې حالاتو په اورېدو سره موږ سره د غم د حد کم اندازه پاتې نه شوه، یعنی غم نورم زیات شو او د سترګو نه هم اوښکې روانې شوې. حضرت شبلی فرمایي چې به هر حال موږ خپل زړونه مجبور کړ هغه ځنګل ته ورسېدو چېرته چې هغه خنزیران څرول. وم لیدل چې د شیخ په سر باندې د نصاراو خولې ایښې ده او په ملا یې زنار، یعنې د هندوانو کمربند تړلی دی، او د خنزیرانو مخې ته ولاړ دی، او په هغه امسا یې ډډه لګولې، په کومه امسا به یې چې کله کله د واز او خطبې په دوران کې ډډه لګوله. نو چې کله شیخ موږ ولیدو سر یې ښکته کړ، حضرت شبلی فرمایي چې موږ نږدې ورغلو او موږ ورته ویلې چې السلام علیکم. شیخ په مزه غوندې ویلې چې وعلیکم السلام. حضرت شبلی فرمایي چې ما ورته ویلې چې ای شیخه، دومره ډیر علم او د دومره ډیر فضل با وجود د احادیثو او د تفسیر علم لرلو سره سره ستاسو نه څه حال جوړ شوی دی، ستاسو نن څه حال جوړ شو؟ شیخ جواب راکړه چې زما ورونو، زما د وس نه خبره نه ده. حضرت شبلی فرمایي چې شیخ جواب راکړه چې زما ورونو، زما د وس خبره نه ده، زما مولا چې څنګه غوښتل هغه یې وکړل، د دومره نږدې کولو با وجود یې چې کله وغوښتل زه یې د خپل دروازې نه لرې وغورځولم ویشړلم، او د الله قضا څوک نشي رد کولی. زما ورونو، د الله تعالی د قهر او غضب نه ویریږئ، په خپل علم او فضل باندې کله هم غرور ونه کړئ، کبر ونه کړئ. د دې نه پس آسمان طرف ته نظر وچت که او ویې ویلې چې زما مولا، زما ګمان خو ستا په باره کې داسې نه و چې ته به ما ذلیل او خوار کړي او د خپلې دروازې نه به مې وباسې. دا یې وویل او په چغو چغو یې ژړل شروع کړل. موږ هم د شیخ سره وژړل. حتی هغه لیکي مفتي شفیع صاحب، د دې آواز په اورېدو سره هغه خنزیران هم راټول شول او هغوی هم ژړل. حضرت شبلی فرمایي چې ما عرض وکړ چې ای شیخه، تاسو د قرآن حافظ وی او تاسو به قرآن په اوو قراءتونو سره لوستلو، اوس هم تاسو ته قرآن یاد دی؟ یا د هغې څه آیت تاسو ته یاد دی؟ نو شیخ وفرمایل چې زما ورونو، ما ته دوه آیتونو نه سوا هیڅ یاد نه دي، او په هغو دوه آیتونو کې ړومبنی آیت دا دی چې الله فرمایي ومن یهن الله فما له من مکرم ان الله یفعل ما یشاء. څوک چې الله تعالی ذلیل کړي هغه ته څوک بې عزت نشي ورکولی، بشک الله چې څه غواړي هغه کوي. او دویم آیت دا دی ومن یتبدل الکفر بالایمان فقد ضل سواء السبیل. چا چې د ایمان په بدله کې کفر اختیار کو، یعنی ایمان یې پرېښود کفر یې غوره که، یقینا هغه د نیغې لارې نه ګمراه شو. حضرت شبلی عرض وکړه چې ای شیخه، تاسو ته دیش زره حدیثونه سره د سند نه یاد و، آیا اوس دغې نه څه حدیث تاسو ته یاد دی؟ نو شیخ وفرمایل صرف یو حدیث راته یاد دی چې رسول الله فرمایي من بدل دینه فاقتلوه، کوم سړی چې خپل دین بدل کړي هغه قتل کړئ، هغه ووژنئ. حضرت شبلی فرمایي د شیخ دا حال چې موږ ولیدو ناامیده واپس بغداد طرف ته روان شو. درې ورځې موږ سفر وکړ، په درېیمه ورځ روان و چې موږ ته په لاره کې یو نهر او یو سیند مخې ته راغی. موږ ولیدل چې شیخ د هغه نهر غسل وکړ او راووتلو، او په اوچت آواز سره د شهادت کلمه وویل چې اشهد ان لا اله الا الله
واشهد ان محمدا عبده ورسوله. حضرت شبلی فرمای چې کله د شیخ کلمه شهادت چې موږ واورېده موږ د خوشحالۍ څه حد نه و، نو موږ د ځان سره شیخ بغداد ته راوستلو. په لاره کې موږ د شیخ نه پوښتنه وکړه، ستاسو د دې امتحان سبب څه و؟ ولی الله دومره لویه تبدیلی په تاسو باندې راوستله؟ نو شیخ جواب راکړه چې موږ ټول کله سفر کولو سفر کې روان وو، نو کله چې د دې عیسایانو په کلي ته ورسېدو، نو په بتخانو هغه بتخانو باندې چې کله موږ تیرېدلو او چې کله هغه آتشپرستی او صلیب موږ ولیده، چې هغوی ټول د الله تعالی په عبادت کې نه بلکې د غیر الله په عبادت کې مشغول ول، نو زما په زړه کې تکبر او لویي پیدا شوه چې موږ مؤمنان او موحد یو، د یو الله عبادت کوونکي یو، او دا کافران څومره کمبخته جاهلان او ناپوه دي چې د بېساح او بېعقله څیزونو عبادت پرې لګیا دي. بس دا خیال راتلل و چې هم په دغه وخت کې د غیب نه یو آواز راغی چې دا د ایمان او تحوید ستا څه ذاتي کمال نه دی، د ایمان او توحید ستا څه ذاتي کمال نه دی، هر څه زموږ توفیق سره میلاویږي. آیا ته خپل ایمان په خپل اختیار کې ګڼې چې په دې وجه سره ته دوی سپک ګڼې؟ اوس به موږ تا ته در وښیو چې آیا ایمان ستا په اختیار کې دی که نه دی. نو حضرت شیخ فرمایي چې ما ته دا احساس وشو چې ګویه یوه مرغۍ زما د زړه نه والوتله، چې دا په حقیقت کې ایمان و، دا د الله امتحان و په هغه باندې. واقعه به تاسو ټوله په غور سره اورېدلي، د دې پوره واقعې نه زما هم دا مقصد و چې ایمان زموږ په اختیار کې نه دی. څه وخت موږ تاسې په امتحان او په خطره کې راګیرېدی شو، هر کله چې دومره لویو لویو خلکو دا حال دی، نو زموږ ایمان خو هسې هم د ګناهونو په وجه ډېر زیات کمزوری دی. دا خو د شیطان یوه دوکه او یوه ډیکه هم شي برداشت کولای. نو په دې خیال کې مسلمانان ورونه مو اوسېږئ چې موږ مسلمان یو او زموږ به نجات یقیني دی. یو نه یو ورځ به نجات موږ ته ضرور میلاویږي، خو اصل اعتبار قدرمنو خاتمې لره دی. او د دې زمانه چا سره هم نشته چې د ایمان کوم دولت چې نن موږ سره شته هغه به سبا پورې وي او آخرت پورې به هغه موږ سره وي او ځان سره به وړو. دا زمانه هیچا سره نشته. زن تاسو ټول په پاک رب سپارم، پاتې ژوند او پاتې ورځ م نیکمرغه پاک الله مو مل شي. چادک او بد ویلو سفر وادلون ایمان پر لا اله الا الله دا چادک